السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زم ثناء الله خان او تاسو ګورئ زما د یوټیوب په چینل باندې ثناء الله خان ویډیوز. ملګرو تاسو به ډیر داسې لیدلی نن سبا ګورئ چې ویډیوز خلک جوړوي په یوټیوب یې ورکوي او په هغې باندې پیسې ګټي. نو دا پیسې ګټل تاسو هم کولی شئ. نو دې لپاره به تاسو یوټیوب چینل جوړوئ. یوټیوب چینل جوړول دومره څه ګران خبره نه، دا تاسو هم جوړولی شئ. نو ما ویل راشه چې یاره کم خلک یوټیوب چینل جوړول غواړي او هغوی له طریقه نه ورځي، نو هغه به څنګه جوړوي. ډېره سمپل اسانه طریقه. لومبی لاړ شئ، دې لپاره څه ضرورت دی؟ جیمیل اکاونټ ضرورت دی. جیمیل اکاونټ به څنګه جوړوئ دا پوره ډیټیل سره زه تاسو سره په سکرین راولم مخامخ. کروم به کولاو کوئ، دا هم کولاو کو دی GMAIL به ولیکئ، جیمیل سرچ به ورکئ. دا به پیل به لومبی لاړ شئ، دا به درې ټاکې چې کوم خبره ښکاري دا به ډیسکټاپ کلیک کئ. دلته دا کوم ډیسکټاپ موډ دی، ډیسکټاپ سایټ، دا به کمپیوټر غوندې کولاو شي. بیا دا چې کلیک کئ نو ښکته به راشئ، لږ به زوم کئ، کریټ ا جیمیل اکاونټ دا به کلیک کئ. دا وینډو به کولاو شي، تاسو ته کتلی شئ دا سور نشان کریټ ان اکاونټ دا به کلیک کئ. حاجی نو دلته به کریټ اکاونټ و کلیک کئ. دا هم چې کلیک کړو نو تاسو ته به دا وینډو کولاو شي. فرست نیم به نوم ورکئ. مثال په طور زه داسې نوم ورکوم، فرست نیم لاست نیم. دا به اټومیټک راشي او دا تاسو ختم کړئ. دې سره به یو څو انسیم ورکړئ چې دا مکمل دغه شي. مثال په طور ټیک سنا دا ښکته آپشن هم درکړئ چې دا موږ سره شته یې داسې جیمیل اکاونټ. دا ما کلیک کوم مثال په طور. دلته پاسورډ غواړي، ځان او پاسورډ ورکړئ چې څه ستاسو خوښ هغه به بیا نه هېروئ. دلته چې کوم دا نیکسټ دی، د نیکسټ په کلیک کئ. نیکسټ هم کلیک کو. دلته فون نمبر غواړي. دا جنډې مثال دا دی چې زه اوس په ملیشیا کې یم، د دې ملک چې کوم ملیشیا کوډ دی 0060 هغه یې اخیستی دی. 0060 به نه وهئ، چې پاکستان کې 0092 به راځي، هغه به 0092 به نه وهئ، نمبر به پوره وهئ. کوډ نه علاوه به نمبر کم نمبر دی هغه به وهئ. مثال په طور زه اوس د دې چې نمبر دی 1160590186. ریکور ایمیل دې لپاره چې دې سره کم ایمیل تاسو دا کوئ، که سبا څه بله مسله راځي نو که ستاسو ریکور ایمیل بلې دې سره ورسئ نو هغه بیا مسله پکې نه راځي. دلته زه پیدایش ورکوم مثال په طور. دا ټول دغه هم ډک کو. نیکسټ به ووهئ. دا ستاسو جیمیل جوړ کړ. اوس وریفیکیشن دا موبایل سره وریفای کوئ چې وریفیکیشن مکمل رجسټر شي نو سینډ به ووهئ. اوس به دلته میسیج لاړ شي، زما موبایل ته هغه راغی 589514 دا زما کوډ دی د هغه وریفیکیشن. وریفای به کوئ. دا جیمیل چې اوس زما جوړ شو دا مکمل وریفای شو. دا به هیڅکله نه خرابېږي چې ته نه ختمې. ایګري. حاجي نو دا اوس جیمیل جوړ شو، دا زما جیمیل اکاونټ شو، دا تیار شو. بس دا د جیمیل اکاونټ طریقه و. دا اوس تیار چې کوم یوټیوب چینل جوړول دي هغه به جوړو. دا منځ بټن مې ورته کلیک کړو. هغه به څنګه جوړو؟ واپس به دې ته راشو ګوګل ته. چې ګوګل کروم ته رالی نو دلته یوټیوب چې کوم دی دا ښکته یوټیوب به دا کلیک کئ.
نیټ ډېر زیات سلو دی د نیټ مسله ده ویډیو په دې وجه اوږده کېږي لږه دا اوس یوټیوب کولاو شو تاسو به لږ زوم کوئ داسې موبایل باندې دا ساین ان به کلیک کوئ ساین ان لکه زما مخکې اکاونټ نشته د ګوګل یوټیوب چینل نشته دا به ساین ان په دې راځي چې ستا د چا یوټیوب چینل نه ساین ان کلیک شو واپس به زوم کوئ هلته به لاړ شئ ساین ان ته دا کوم تصویر دی دا به کلیک کوئ یور چینل به کلیک کوئ چې یور چینل کلیک کړئ دلته به دا قسمه وینډو تاسو ته کولاو شي ټیک سره دلته که نوم تاسو بدلولی شئ کریټ چینل به کلیک کړئ کریټ چینل کلیک کو دا اوس تاسو چینل جوړ شو ټیک سنا په نوم باندې چینل جوړ شو کسټم چینل به کلیک کوئ فلحال دا اوس یوټیوب ډېر زیات بدل شوی یو کسټم چینل دی او یو کریټ سټوډیو بیټا نو اوس چې کوم نوی ورژن راغلی یوټیوب اپډیټ شوی نو هغه یوټیوب سټوډیو بیټا اباوټ به کلیک کوئ دلته اباوټ هم دلته کلیک کو دلته ولا لوکیشن ورکولی شئ پاکستان کې کوم ځای کې افغانستان کې نور داسې ملک چې کوم ځای کې تاسو وي حاضر وخت نو هلته به هغه نوم ورکئ مثال په طور زه اوس په ملیشیا کې یم نو دلته به زه ملیشیا ورکړم دا دی ملیشیا په کلیک کو حاجی نو اوس به دا یوټیوب چینل چې کوم دی دا وریفای کول غواړي دا به څنګه وریفای کوو چې وریفیکیشن وشي د دې مکمل رجسټر شي نو دلته به راشئ یور چینل به کلیک کوئ چې یور چینل کلیک کړئ دلته به دا قسمه وینډو تاسو ته کولاو شي ټیک سره دلته که نوم تاسو بدلولی شئ کریټ چینل به کلیک کړئ کریټ چینل کلیک کو دا اوس تاسو چینل جوړ شو ټیک سنا په نوم باندې چینل جوړ شو کسټم چینل به کلیک کوئ فلحال دا اوس یوټیوب ډېر زیات بدل شوی یو کسټم چینل دی او یو کریټ سټوډیو بیټا نو اوس چې کوم نوی ورژن راغلی یوټیوب اپډیټ شوی نو هغه یوټیوب سټوډیو بیټا اباوټ به کلیک کوئ دلته اباوټ هم دلته کلیک کو دلته ولا لوکیشن ورکولی شئ پاکستان کې کوم ځای کې افغانستان کې نور داسې ملک چې کوم ځای کې تاسو وي حاضر وخت نو هلته به هغه نوم ورکئ مثال په طور زه اوس په ملیشیا کې یم نو دلته به زه ملیشیا ورکړم دا دی ملیشیا په کلیک کو حاجی نو اوس به دا یوټیوب چینل چې کوم دی دا وریفای کول غواړي دا به څنګه وریفای کوو چې وریفیکیشن وشي د دې مکمل رجسټر شي نو دلته به راشئ حاجی اوس به یوټیوب دا چینل چې کوم دی دا وریفیکیشن کوم مکمل چې رجسټر شي دا بره چې درې کل دی دا به کلیک کوئ مای چینل به کلیک کوئ دلته به ښکته راشئ کوم چې سیټینګ دی دا به کلیک کوئ سیټینګ هم چې کلیک کړو زوم به لږ آوټ کوئ
دا تاسو ته ښکاري چینل سټیټس اینډ فیدرز، دا به کلیک کړئ. دې کې اوس نور د چینل چې کوم سیټینګ وي هغه به کوو مونږ. اوس دلته دا وریفای لیکل شوی، وریفای دا لکه وریفیکیشن نه دی شوی، لکه رجسټر شوی نه دی مکمل. دلته به کلیک کړئ. دلته موبایل نمبر غواړي، موبایل نمبر ورکړئ. ټیکسټ می، دا ټیکسټ می به کلیک کړئ. دلته به موبایل نمبر ورکړئ تاسو. حجی موبایل نمبر مې پکې ورکړو، دا به سبمیټ کو، دا به کلیک کو سبمیټ. اوس به دلته ما ته وریفیکیشن کوډ راشي، بره دا یې راغی ګوګل وریفیکیشن کوډ. دا وریفیکیشن کوډ وګورو، 454038 کوډ دی، 454038. سبمیټ به دلته کلیک کو. دا اوس مکمل جی مونږ سره زما کوم یوټیوب چینل دا مکمل وریفای شو، رجسټر شو. کنګریچولیشن. تا اوس کنټینیو به کلیک کو. اوس زما دا یوټیوب چینل چې کوم دی دا مکمل رجسټر شو. اوس زه تاسو دلته بله خبره هم دلته دا لږ زوم کې دا مونیټایزیشن چې کوم دی دا لیکل شوی دا الیجیبل دی، دا به هله انیبل کېږي چې کله تاسو سره د دوی خپل رولز دي هغه به تاسو ته پوره کوي. مونیټایزیشن به هله تاسو ته آن کېږي چې کله 4000 واچ ټایم دی، 4000 ګنټې څوک ویډیوګانې وګوري ستاسو په دې چینل باندې، او 1000 سبسکرایبرز مکمل شي. دا یوټیوب ستاسو کوم دا چینل دی 1000 کسان سبسکرایب کی، نو هله به ستاسو ته دا ډالرو دا مونیټایزیشن چې کوم دی دا به انیبل شي. بیا لکه دا تاسو کته انیبل دا اپلوډینګ ویډیو دا انیبل شوی دی. اوس تاسو بس دا یوټیوب چینل جوړ شو، او دې نه پس چې کله بیا ویډیو په دې کې اپلوډ کړئ، نو انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې ویډیو په یوټیوب کې چینل کې څنګه اپلوډ کړئ. حجي نو زه راځم اوس دلته موبایل کې خپل یوټیوب چینل کولاوم. بره چې کوم تصویر دی دا به کلیک کړئ. دلته به دا کلیک کړئ، پلس جمع نشان چې وینئ دا به کلیک کړئ. دلته به کوډ ورکړئ، د موبایل کوډ چې کوم تاسو ورکړئ. فار ایگزامپل دا زه اوس کوم چینل هم جوړ کړو، تاسو هغه په دې کې کولاوښئ. نو د هغې جیمیل اکاونټ چې کوم دی هغه پکې تاسو ورکړئ. نیکسټ به ووهئ. نیکسټ هم چې کلیک کوو دلته به پاسورډ ورکړئ چې کوم تاسو جیمیل دغه پاسورډ ورکړو. پاسورډ هم ورکړو، نه ښکته به کلیک کړئ ایګري. دغه شان دا سرچینګ به کېږي. حجي نو ما سره اوس زما د خپل ټیک سنا چینل چې دا ما سره کولاو شو، دې کې اوس تاسو ویډیوګانې ګورئ یا نور داسې د بل چا چینل سرچ کوئ. مثال په طور زما بل چینل دی بره سرچ کې به ورکئ، زما د یوټیوب بل چینل چې سرچ کې به ورکئ داسې، یا د بل چا چینل به یې ګورئ سبسکرایب کوئ. سبسکرایب کوئ به څنګه، هغه به ما دا اوس ګورئ تاسو د چینل پوره نوم به ولیکئ. زما دا بل چینل چې سرچ کوئ دا به داسې بره لیکئ، بیا ډایرکټ راځي. دا وګورئ
دلته به کلیک کړئ، سبسکرایب به کلیک کړئ او ورسره خوا کې د ګنټۍ دا نشان نه دی له یو ټک ورکړئ او دا آل چې کوم راشي دا به کلیک کړئ. بیا چې دا چینل والا کله ویډیو به دې کې اپلوډ کړئ نو زمونږ یوټیوب دې انباکس ته دلته به ویډیو نوټیفیکیشن راځي چې یاره دې چینل والا ویډیو ورکړه په یوټیوب کې، د ده ویډیوګانې به ستاسو کتلی شئ. ملګرو ویډیو به هم خوښه شوي او که چا د څه قسمه مسله وي نو ما ته په کمنټ کې ویلی شئ. نو را روانې ویډیو پورې ما له راکړئ اجازت. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.